حفظ ناظره دواړه دي، صرف ناظره بنین او بنات دواړو دي. چند گزارشات مخې ته کېښودل غواړم. ستاسو څه غواړم؟ څه غواړم؟ په دې مدرسه کې د څه کورس کېږي؟ د قرآن. د څه کورس کېږي؟ زه کورسونه منم. د قرآن درس کورس منم، د حدیثو کورس منم، د انجینیرینګ کورس منم، د ډاکټرۍ کورس منم، د ساينس کورس منم، خو د باجو کورسونه دې نه منم. ها انقلاب د قرآن په درس سره راځي. ماله چا پیغور راکه وی وظیفو والا یې که نه، وظیفو والا یې که نه. ما دا پیغور په زړه وخوړ. موږ مدرسو والا ته چاندو والا ووایه. زه وظیفه خور یم، زه چاندو والا یم، زه په ټوکړو مولا شویم. زه فخر سره وایم ما سار ناشته کې انډ اور پراټا نه ده خوړلې. زه په وظیفو مولا شویم. پښتونه نن که زه ستا مخې ته ولاړ یم، ما قرآن زده کړي، ما حدیث زده کړي، ما فقه زده کړي، ما غیرت زده کړي، ما دلیل زده کړي، ما بهادري زده کړي. ها او که په دې لږ وخت کې مې دله ډېر کسان ډیته کړي دي. ها زه په وظیفو مولا یم، زه په ټوکړو مولا شویم. تا ماله پیغور راکړه چې ټوکړو والی وظیفو والی. ما هغه وخت هم چاته خیرې نه دي کړي چې چا ماته وظیفه خور ویلي، او ما په خپله چاته جواب هم نه دی کړی. ما ته چا وایي مړي لامبه وه، ما زه دله ژوندیم لامبم، خو ته راشه. توجه توجه. ما وظیفه راغونډه کړې جامع محمدیه کې، ما د شیخ صاحب په مدرسه کې وظیفه راغونډه کړې ده. زه په ټوکړو مولا شویم. زه د مسلمان د پښتون دروازې ته ولاړ یم، ما دروازه ټکورې ده. ما هغه وخت هم دعا کړې وه تاسو خدای وبخه وظیفه راوړئ. زه قرآن زده کوم، ماله وظیفه راوړئ. زه حدیث زده کوم په مدرسه کې، ماله وظیفه راوړئ. زه د الله کلام زده کوم، زه د پیغمبر سنت زده کوم، زه د خاتم الانبیا حدیث زده کوم. تاسو خدای وبخه زه وظیفه غواړم، ماله وظیفه راکړئ. چا ټوکړه راکړه، چا سړه راکړه، چا د خپل کور مخې ته دیکه راکړه. زما ټولې مدرسې په ټوکړو چړېږي. مولیان په ټوکړو تیار شو، حافظان په وظیفو تیار شو. کائنات کې وګوره دا ټول علما مونږ وظیفو والا یو. وایه مونږ څه والا یو؟ وایه څه والا یو؟ مونږ ټوکړو والا، مونږ فخر کوو مونږ ټوکړو والا یو، مونږ وظیفو والا. لیکن واوره مدرسې په وظیفو چلېږي، مدرسې په چاندو چلېږي، لیکن پاور طاقت وګوره آغا د وظیفو مدرسو ملا عمر پیدا کو امریکې په لړزان کلا. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ دیوبند، نعرہ دیوبند، پیر سردار علی حقانی سے، پیر سردار علی حقانی سے. توجہ توجه توجه. تا د وظیفو والا څو وکتو؟ کفر او سوپر پاور یې دله په تېښته باندې مجبوره کړ. تورو پټکوم انقلاب راوسته، د تبلیغ والو سپینو پټکوم انقلاب راوسته، او انشاءالله پاکستان کې به په زیړ پټکي سره انقلاب راځي. انشاءالله دا انقلاب به ویني انشاءالله. اور په هر دور کې انقلاب پټکو والا راوستی. چا راوستی دي؟ چا راوستی دي؟ چا راوستی دي؟ ها انقلاب مدرسې سره راغی. هر دور کې انقلاب مدرسې سره راغی. مدرسه عالم ورکوي، مدرسه حافظ ورکوي، مدرسه قاری ورکوي، مدرسه شیخ القرآن ورکوي، مدرسه شیخ الحدیث ورکوي، مفتی اعظم پاکستان ورکوي، مجاهد ورکوي، مبلغ ورکوي. ها یو کس را پاسید وی مدرسې ډاکټر ورک، انجینیر ورک، ساینسدان ورک. ما ورته د خیرن بچیا د دې کمپیوټر کې یو پیج تاودي دا بعضې کسان چې خدا چې ډي ته کې بیا ټیک شي. توجه. د ګیلاسونو په کارخانه کې څه تیاریږي؟ د سریې په کارخانه کې څه تیاریږي؟ نو چې ته د مدرسې نه ډاکټر غواړې، انجینیر غواړې، ورته مازغه دې کار کوي.
د سبزی په دکان کې څه ملاویږي د فروټ په دکان کې څه ملاویږي د غوښې په دکان کې څه ملاویږي اور که یو سړی د سبزی دکان ته راشي دکاندار ته چې دکاندار کاکا یو 500 کیلو غوښه راکا روغ دی که منټل دی روغ دی که منټل دی وایا خو چې مدرسه څه دپاره جوړه ده په ناظره ماشومانو ختم وکړو دا مدرسه دی له جوړه ده حافظان تیار شول مدرسه کې حافظ جوړ دا فیکټري د دې ده دا کارخانه د دې ده او دا د داسې څیز کارخانه ده چې ټکنالوژي هم د دې دلته چې کوم تیاري کې د هغې مقابله نشي کولی اټم بم هم مقابله د طالب جان نشي کولی امریکا هم د طالب جان مقابله نشي کولی چې د کوم څیز کارخانه دا سړی منټلي دا په خپله خرڅوي نسوار څه شی د نسواري بچیا خرڅه نسوار اعتراض په مولا کې دا مولا چې نو ستا نکاح بچا تړله د نکاح د وجه ته په مزو سر یې د خیرن بچیا نکاح د مولا تړي جنازه د مولا کوي دی وجنه کائنات کې د مولا نه بغیر خو ستا سسټم ټول ټاپ دی لاک ډاون دی دی وجنه مدرسې کې ډېر لوی کمال دی د مدرسې ډېر لوی برکت دی فضا جوړیږي مدرسې سره هر دور کې مدرسې نه خیر خور شوی دی کومه علاقه کې چې مدرسه جوړه شي تاسو ګورئ زما نبي دنیا ته تشریف راوړو ستغې برداشت کړي د خلکو کنځلې برداشت کړي چا دی کذاب دی ظالمه دا کذاب ته ماته وایي دا په پیغمبر تم خلکو ویلي چا وی لیونی دی چاہے مجنون دی یہ وہی بات دہرائی جاتی ہے توجہ خلق و تخوی ما ته وکی د توجه چې اری پاټه ته چې ته زنده باد نبی ابا خلق سوي چې امینا و صادقا یاره جته خی خو چې کله زمانه بي د غار هران را روان شو مشن توحید او دعوت او تبلیغ خبره بلند کړه او دا جمله او فرمایلا یا ایها الناس قولوا لا اله الا الله تفلحون لا اله الا الله کی نجات دے لا الہ الا اللہ کی فلاح دا لا الہ الا اللہ کی کامیابی دا چاچی ورطا امیناً و صادقاً وی اغی کانی راواغستا پکانی گزارے پی کڑیو کنیو کڑی آغا ابو لہب چا زمان ابھی تشریف روڑو نا جشن یہ مناو کا جشن عید میلاد النبی جشن یہ مناو کا جشن جشن چی کل جشن مناو کا او خبری تب پر ربیول کی سمرا خرچ کے جشن مناو کا توجہ دا سے لگ رہا چلے گا راجوک سے کنی اصول در کی گازا رکھو میں لگ رہا چلے گا سڑی زامن شے آغا ولار کسان تزیو کسام راجوک شے زاغ دا نوشیر اکین مرال متد دا غزین تشریف دیزے تکاولی نکشے ایکسلیٹر پریدا توجہ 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 راشکین ہے کیا لکا ہے دیو در ادن نشے خیال کون نایب سٹوڈیو دا سسٹم دنی مونی نکو توجہ توجہ دا چکم کسان رج دی لزیور کے دا زیور کون پزیلت درتیم توجہ پیار اور محبت دریو سیزون سر محبت سوا کی گی سو سرا نام لینے سے نمبر 1 نمبر 2 ہدیہ تحفہ دینے سے تم لینے والے ہو یار کچا تحفہ راکڑا کچا ہدیہ دینے سے ہدیہ ورکوا محبت سے واقعی گی نم خنم اخلا محبت سے اور نمبر 3 پا مجلس کے زیور کول پا مجلس کی تلک داسی و خوزیدی رشد التکینا او کس تکینا وی جسیب وی تاچ یو کسل پا مجلس کے زیور کول تاچ یو کسل پا مجلس کے زیور کول دا جملہ واخلا تاچ یو کسل پا مجلس کی زیور کول دا تا پا مجلس کے زیور نکول تا دا اغا پزڑ کے زان لزے جوڑ کر تا دا اغا پزڑ کے زان لزے جوڑ کر نکستا خواہ کی یو کس ولاڑی و خود رو خود زیور کا او کس کسان اخپل عدتی ولاڑی طول وی سبحان اللہ پر اوچت آوازو ہے سبحان اللہ چاچا چی سبحان اللہ ویدہ کینے خیرن بچی ولی تانا دا ویلی کینے ہونا توجہ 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 فیکٹری کارخانہ جسے دا پارا جوڑی اغور کئی مدرسے امامان جماعتوں کی امامان شتا کنشتا دا امامان چا ورکڑو
روجه راله تاراو د پاره د قرآن حافظان شته که نشته جدا کار دی هغې سره زما څه کار نشته چې شل کوي او که اته کوي زما د اختلافاتو سره نه لګي ښه خو چا سره به ټایم نه په منډه به شل به کوي ته اوسګار یې ته به شل کوې به دا کیسې خو چې تراویح کوي که شل کوي که اته کوي بس چې کوي یې ما ته یو کس وایي چې اته دي ما بحث مه کوه زه سوچه تبلیغي یم ښه ها ما بحث مه کوه وای ما ته وایي چې اته دي ما ورته شل دي هغه بیا وایي چې اته دي ما چې ولې خو چې ما شل وکړې په شلو کې اته راغلي زما په شلو کې اته شته نو تا زما دیوبندي سره د بحث ضرورت شته او دا کیسې پرې د اختلافات د محبت خبرې کوي که څوک دلته لاس ږدي نایاب والو که څوک دلته لاس ږدي خو په مونځ کې ږدي که نه او که دلته لاس ږدي نو اومې په مونځ کې ږدي دا دواړه مونځ ګزار دي ورشه ګش وکړه د بېلمازه غم وکړه دا دواړه مونځ ګزار دي او ته چې په دې بد ګڼې که نه چې ته وې دا ټیک نه دی او لاس ښکته کړه نو مور دې کوم ځای لاس ږدي شابه اوس پرې زه خوښ شم دې مور ته دې کتلې چې مور دې مونځ کوي خور مونځ کوي تلاوت مونځ کوي زنان چې مونځ کوي لاس بره ږدي که نه ږدي خو مسله دا ده څوک که بره ږدي زنانو کې حیا ډېره نو د حیا د وجې زنان لاس بره ږدي کوم ځای ږدي او چې په سړو کې هم په چا کې حیا ډېره د ښځو پاروا رواني بره دې ږدي نه لګي زما اختلافاتو سره نه لګي زه نه لګي زما اختلافات توجه خبره د حیا د بعضې سړو کې حیا ډېره نو هغوی د کمال حیا د وجې داسې بره ږدي نور خو دا چې خپل بهرحال زما مزاج کې پني ده څه شی دی زما اختلاف ما ته یو کس مونځ کو سټوډنټ دلته لاس ایښی ما تاسې ګپ کې چې ته دلته لاس دې مور به دې کوم ځای ږدي بهرحال دا کیسه پرېږده که دلته څوک دي خو سړو کې ګوره دا طالبان ناست دي مدرسو والا الرجل رجولیت سړیتوب رجولیت نو ګوره نارینه چې په دې کې پاوری څه شي اور پاور نیچے ہوتا ہے کدھر تو اس کو کنٹرول کرنے کے لیے ہاتھ تھوڑا نیچے رکھنا پڑتا ہے سمجھنے والے سمجھتے ہیں ہاں او زنانو کې حیا ډېر زنانه برک دي او څوک چې د ښځو پاروا روانې هغوی دې برک دي نه جوړېږي خو مونځ ګزاره دواړه دي که څوک دلته ږدي که دلته ږدي د بېلمازو غم کوو به انشاءالله نور په خبره خو پوه شوې که نه ولکن لتکبیه الاشاره ولکمثل کوتکن ولول بهرحال د مدرسې خپل اثر دی مدرسې سره خیر خورېږي مدرسې سره اور دا څومره چې دیني محنتونه دي دا ټول د مدرسې برکت دی د څه برکت دی طالبان د تحریک طالبان افغانستان مولا عمر وایي د مدرسې برکت دی د څه برکت دی که مدرسه نه و مولا عمر به او ته چې طالبان دا کوم ځای جوړېږي اور ته کوې تبلیغ زنده آباد نو بانی تبلیغ جماعت مولانا الیاس رحمت الله علم چرته حاصل کړي وایي چرته چې مدرسه نه وه مولانا الیاس رحمت الله علیه به و چې مولانا الیاس رحمت الله امیر صاحب حاج عبدالوهاب صاحب به و مولوی جمیل صاحب مولوی جمشید صاحب تجمل شاه صاحب شیخ مولانا حبیب الله صاحب و به پته ولګېده چې سر نه ګوري د اینډ نه ګوري بنیاد نه ګوري مفکر اسلام امام انقلاب راوسته مفکر اسلام مفتی محمود صاحب امت ته چا ورکړي وایه چا ورکړي نو د مدرسې دفاع دا د هر جماعت د هر تنظیم دفاع ده اور د ختم نبوت دفاع د پاکستان د آئین دفاع ده څه شی دی د پاکستان آئین کې او قانون کې دا خبره ده چې په 1974 کې قادیانی دا د کافرانو په سب کې راغی او په ده باندې دستخط وشو آئینی کافر دی قانونی کافر دی نو د قادیانی باندې رد کول او د ختم نبوت د عقیدې دفاع کول دا د آئین دفاع ده د پاکستان د څه دفاع ده دا د آئین خلاف ورزي نه ده دا د آئین دفاع ده نو چې د آئین دفاع څوک کوي نو انعام ولا پکار دی که نه پکار دی که نه دی پکار د مدرسې د وجې به خلک ذکر والا تلاوت مدرسې والا سرګټو والا کیدی شي چرسیان کیدی شي پوډریان کیدی شي ګوره فضا پاکیږي په مدرسې سره د مدرسې په وجود سره د حیا صادر چې راځي د مدرسې د وجې راځي وګوره ته مدرسې ته زنایان راځي په بورکه کې په څه کې او شاعر وایي دا ټوپۍ والا بورکه د حیا نښه ده دا ټوپۍ والا بورکه د حیا نښه ده د پښتنو بیبیانو دا خوښه ده حیا والا چې حیا والا ډېرو خلکو د حیا صادرې وپېژندې اوسه پورې شامټونګان خوځول را خوځول توجه مدرسې سره حیا راځي مدرسې سره وفا راځي
مدرسې سره صداقت راځي، مدرسې سره عدالت راځي، مدرسې سره لیاقت راځي، مدرسې سره سخاوت راځي، مدرسې سره شجاعت راځي، مدرسې سره خیر راځي، مدرسې سره برکت راځي، مدرسې سره اسلام راځي، مدرسې سره ایمان راځي. او د دین ټولې شعبې د مدرسې د وجې دي. څه د وجې دي؟ څه د وجې دي؟ یو شعبه پکې هغې کې د ختم نبوت دفاع ده، عقیده ختم نبوت. وایه عقیده ما چې پوره وي هغه ووایه. څه شی؟ څه شی؟ څه شی؟